د هلمند مرکز لشکرګه ښار کې دا کندوالی اوس د هغه کډوالو په سرپناه بدلې شوي چې د تیرو څو ورځو جګړو له خپلو مینو کډه کېدو ته اړ کړي. دلته هغه کورنۍ اوسیږي چې په وروستیو جګړو کې یې خپل کورونه پریښي، هغه کورونه چې د دوی په وینا اوس د جګړې په تودو مرچلو بدل شوي. طالبانو دا زموږ کورونه واخیستل، سنګرونه یې کړل، ترکش یې کړل، خپل پر سر باندې چې دروازه ګیټ میټ دا مکمل خلاص دي. نو دا اوس یو چا ماته زنګ وهي چې پر بامو دوی خپله ټاوران جوړوي، ګوره د دې خوا سوانونه ورغورځوي، هلته سربېره دوی ټاوران پر جوړوي. نو موږ د دغسې وجې سره راغلي، موږ دا ډول رالو چې خپل په کورو ځای کې پراته وو. طالبان راله، جنگ شروع شو، بی و درې شپې پر کمربند جنگ شروع شو، کمربند را شاته شو، طالبان راله زموږ کورو ته ولوېدل. موږ چې ولووځئ، موږ خپل د پټو سره کوچنیان در لاسو نیولي، کوچنیان در لاسو نیولي، د هغسې په ځغاستو په ډوبلو په ټوپ چین راوتلي. دا ویډیو دی ورځو کې په ټولنیزو رسنیو کې لاس په لاس کیږي چې ظاهرا په بغلان کې یو کور خی چې طالب وسوالی د مرچل په توګه کاری. د طالبانو یو ویان د ازادۍ رادیو ته په پیغام کې د دې ویډیو رښتینولي تایید کړې ده، خو ادعای کړی ده چې د دوی تر وسلوالو مخکې په همدې کور کې افغان حکومتي سرتیرو مرچل نیولی وو. ذبیح الله مجاهد همداراز پر حکومتي ځواکونو تور پورې کړ چې له جماعتونو هم د سنگر په توګه کار اخیستی، خو د افغانستان د دفاع وزارت دا تورونه ردی او طالبان پړه بولي. طالبان تل د خلکو له کورونو څخه د مورچل سنگر په توګه کار اخلي، د خلکو په کورونو کې پټیږي، د افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو په وړاندې جګړه کې له ماشومانو، ښځو او بوډاګانو د ډال په توګه کار اخلي، او دا چې په جګړو کې ولسي خلکو ته مرګ ژوبل اوړي یو سبب هم طالبان دي، ځکه دوی د خلکو کورونو کې پټیږي او د خلکو له کورونو څخه د مورچلو په توګه کار اخلي. افغانستان په تیره اونۍ کې د زیاتیدونکو تاوتریخوالي شاهد و، او لږ تر لږه په شپږو ولایتونو په ځانګړې توګه بغلان او هلمند کې د حکومتي ځواکونو او طالبانو ترمنځ کنړۍ نښتې او جګړې شوې. د افغانستان د بشري حقونو خپلواک کمیسون یو وار بیا له دواړو خواوو وغوښتل چې د ولسي خلکو له کورونو دي د مورچلو په توګه کار نه اخلي. دا موارد رښتیا هم د منلو نه دي. د ولسي خلکو ژوند او ملکیت خطر سره مخ کوي. د ملکي خلکو څخه د ډال په توګه کار اخیستل ممکنه ده چې جنګي جنایت وبلل سي. د کمیسیون غوښتنه د جګړې له دواړو خواوو ده چې دا موارد پای ته ورسوي. طالبان باید خپلو وسلوالو ته روښانه امر وکړي چې د خلکو له کورونو څخه جګړه کول جواز نه لري. خانهای افراد ملکی د جنګ جواز نه داره. د دوی په څیر یو لوی شمیر افغانان د جګړې له کبله د خپلو کورونو پریښودو ته اړ شوي. د بخښنې نړیوال سازمان د مارچ د میاشتې په پای کې په یو ریپورټ کې وویل چې افغانستان نږدې 4 میلیونه کورنۍ بې ځایه شوي کډوال لري چې بیړنیو مرستو ته اړ دي.